السلام علیکم ملګرو، محمد عدنان یم د پاڼې پټې ملغلرې نه در سره مخاطب یم. ملګرو را سره ناست ملګري محمد افریدی صاحب او ورسره درون مشر باز محمد افریدی صاحب او ورسره صابر صاحب، نعیم او سکندر ناست دي. د محمد افریدی صاحب نه به غزلې واورو، کلمونه به ترې واورو په دې هیله باندې چې ستاسو به خوښ شي او خوند به ترې واخلي. محمد صاحب د راتلو او د وخت راکولو ډېره مننه او هرکلی درته وایم په پاڼې پټې ملغلرې کې، او غواړم چې د ملګرو سره خپل تعارف وکړي او د هغې نه بعد یو څو غزلې را سره وړاندې کړي. ډېره مننه عدنان افریدي صاحب، او تاسو ډېره مننه کوم چې ماته مو د پټې مرغلرې په پاڼې باندې د خپلو ملګرو، خپلو وطنوالو سره د ملاقات وخت راکړه. او تعارف پر پېښور ورته ووایو، که سب ډویژن راسنخیل ورته ووایو، خو بورډ علیخیل به ووایو، دا به بهتره وي. خو د یو خبرې وضاحت دا چې ما د تخلصونو پوره یو درجن تخلصونه زما بدل شوي ولې چې د بچپن نه راشروع یم، سپینه خوله وم او سپین ږیره شوم. نو تر اوسه پورې مې ډېر تخلصونه، خو ډېر لیک لوست چې ما کم کړی ده یا په څه شي ما شهرت موندلی هغه اندلیب و. خو د هغه تخلص نه هم اوس دستبرداره یم او محمد افریدی صاحب هم لکه او کلام به نظم نه د تاسو په اجازه وکړئ. اجازه غزل نه چې کوم د تاسو خوښوي. غزل نه د غزل مطلب دا څو نښې پاتې شوې د اورنګ دی. دا څو نښې پاتې شوې د اورنګ دی چې بچو د امل خان سره په جنگ دی. او خدایا دومره حوصله هم راته راکړې، خدایا دومره حوصله هم راته راکړې، لکه څومره مې د کلي غرونه دنګ دي. یو ځلې بیا وایه. خدایا دومره حوصله هم راته راکړې، لکه څومره مې د کلي غرونه دنګ دي. او که تیاره ده پنج پیژنم د کراغ دی. که تیاره د پنج پیژنم د کراغ دی، دا کونترې چې په سرو وینو کې رنګ دی. که تیاره د پنج پیژنم د کراغ دی، دا کونترې چې په سرو وینو کې رنګ دی. او فریختو یو لفظ تحریر نکړه ولاړې، فریختو یو لفظ تحریر نکړه او لاړې، څوک د یرې غږ کوی نشي ټول ګونګ دی. فریختو یو لفظ تحریر نکړه او لاړې، څوک د یرې غږ کوی نشي ټول ګونګ دی. او لوپټه او شمله دواړه وړي ترمنځه، لوپټه او شمله دواړه وړي ترمنځه، متفق سره په دې لنګ او فیرنګ دی. لوپټه او شمله دواړه وړي ترمنځه، متفق سره په دې لنګ او فیرنګ دی. او مودې وشوې چې څوک لاړ راغلی نه دی، مودې وشوې چې څوک لاړ راغلی نه دی. دروازو مې د زړګي نیولی زنګ دی. او د جانان قد او قامت ستایلی نشي، قامت ستایلی نشي. محمده غزلونه دې بدرنګ دي. ډېره مننه.